د ننګرهار والی ویانا توله خو ګیانی ویل تیره شپه د چین ولسوالۍ د مامن درې په سطخیلو سیمه کې د بهرنیو ځواکونو له لورې د داعش وسلوالو په مهم مرکز ځانګړی هوایي برید ترسره شو. نوموړي زیاته کړه د یاد برید په ترڅ کې د یاد مهم پټنځای درې سمڅې تخریب شوي چې د لومړنیو معلوماتو له مخې په دوه سمڅو کې نږدې دوه تیه داعشیان چې اکثریت بهرنیان او د دې ډلې لوړ رتبه مشران دي وژل شوي دي. هغه ویل په یاد پټنځای څو ځله وړاندې هم د بهرنیو ځواکونو بې پیلوټ الوتکې هوایی او د امنیتي ځواکونو ځمکني بریدونه ترسره شوي، خو یاد پټنځای د کلکوالي له امله له منځه نه و تللی. د والي ویان په وینا د داعش د یاد مهم پټنځای د له منځه وړلو په موخه د حکومتي منصوبینو سره په همغږۍ بهرنیو ځواکونو تېره شپه یاد ځانګړی هوایی برید ترسره کړ. خوګیانی ویل د یاد برید له امله د داعش ډلې د جګړې د رهبرۍ یاد مرکز په بشپړ ډول تخریب شوی او له دې وروسته به امنیتي ځواکونو ته په یاده سیمه کې د مخکې تک په موخه زمینه برابره شي. هغه د غوڅ ملاتړ قمندانۍ او مرکزي ادارې په همغږۍ د ترسره شوي برید هرکلی وکړ او هیله یې څرګنده کړه چې د حمزه عملیاتو له بشپړېدو وروسته به یو ځل بیا بې ځای شوو کورنیو ته خپلو سیمو ته د ستنېدو په موخه زمینه برابره شي. د ولایتي شورا منشي زبیح الله ازمري ویل د حکومت څخه د ننګرهار ولایتي شورا غړو او ولسونو په پرله پسې ډول د داعش ترهګرې ډلې د له منځه وړلو غوښتنه کړې وه. هغه زیاته کړه د تېرې شپې برید کې ملکي وګړو ته هیڅ ډول زیان نه دی رسېدلی او زیاته کړه د داعش ځپلو په موخه یاد بریدونه د ولسونو او ولایتي شورا په وړاندیزونو ترسره کیږي. د ولایتي شورا منشي په وینا یاد پټنځای چې د داعش ډلې د رهبرۍ اصلي مرکز و د ټول هیواد په ځانګړي ډول د ننګرهار لپاره به ترې تخریبي او ناوړه کړنې ترتیب کېدې. ننګرهار ولایتي شورا د ټولو هغو بریدونو او عملیاتو څخه ملاتړ وکړ چې له امله یې په دغه ولایت کې وسلوال مخالفین له منځه وړل کیږي او د سولې او ثبات لپاره زمینه برابرېږي. د تېرې شپې د ترسره شوي برید مامندرې د سیمې اوسیدونکي او قومي مشر ملک امین ویل داعشیانو د شینوارو په ځانګړي ډول د چین مامندو سیمې لسګونه ماشومان، مېرمنې، مخور، دیني عالمان او ګڼ شمېر نور بېګناه وګړي په یاد پټنځای کې په شهادت رسولي. نوموړي زیاته کړه د داعش د ظلمونو له امله دوی یادې سیمې څخه دوه کاله وړاندې بې ځای شوي وو او د برید پر مهال هیڅ ملکي وګړي ته زیان نه دی اوښتی. قومي مشر حاجي حیات خان، ملک عثمان، ملک تور او یو شمېر نورو د خپلو خبرو پر مهال د ولسونو په استازیتوب د حبزه په نوم د پیل شوو عملیاتو څخه بشپړ ملاتړ اعلان کړ او د تېرې شپې ترسره شوی برید یې د داعش ځپلو په موخه یو کامیاب اقدام وباله. دوی د هیواد بېلابېلو سیمو استوګنو باندې غږ وکړ چې د ترسره شوي برید او روان عملیاتو په اړه منفي تبلیغات ونه کړي تر څو یادې سیمې امنیتي منصوبین په لوړه روحیه د داعش له شتون څخه پاکې کړي.